Assalamu alaikum margaro pati tutorial ke baz different type of variable bara ke khabar kam kata so se pere zama channel ne bhi subscribe kare no please subscribe kare msm khan da ka se khasta tutorial raudal da para haraze chumun khul kar start ku pati tutorial ke chukum variable de thoro na paida chukum variable se tasta ho kham aga just basics number de basic number variable bara ke baz tasta khabar ho kam se shwa ہٹورو نہ پیدا بتا سکو تا سما ویڈیو چ تا سو بٹورو نہ پیدا سکرپٹ ٹیگ ور کے سکرپٹ ٹیگ ور کے اس کو ٹیکسٹ جاوا سکرپٹ ور کے او بیا با انڈنگ ٹیگ ہوم سکرپٹ ور کے سیشوا اگر نہ بات بتا سو سکے وہ کہ تا سو یو ویریبل ڈکلیئرز کے ویریبل سیشوا او غلبا نیم ور کے نیم وتا تا خود چ نیم سنگ ور کے سیشوا نو زو دا نیم ور کا بم فار ایگزامپل ایپل ولا ز نیم ور کا بم او دا غزا اسائن کوم دا ایکول ٹو سائن نه بلکه دا غ اس اسائنمنٹ اپریٹر د سی شو او د ایپل د ز ویلیو اسائن کوم اغه ویلیو دا زورت 12 اسائن کوم سی شو او اغه نه بعد بتا سو دا غوي سیمی کولم لگا وې سی شو خاغه نه بعد بتا سو کوي تاسو وو ودي کې چې ډاکومنٹ د چې تاسو ګوره کړه تاسو پرنټ کوي ډاکومنٹ وو ودي کې رائټ ڈبلیو آر آئی ٹی ای رائټ وو ودي کې او ڈبل پیرنتھسس کو واچوي او پیرنتھسس کو تاسو به د ویریبل نیم ونی کې نو موږ کوم یو ویریبل نیم ور کړی دی ایپل نو ایپل تاسو ور کې او اخر کې تاسو ته وکې هغه بولی کې سیم کولن واچوي صحیح شو دا کنټرول اس کې او وی ګوره تاسو سره 12 راغی صحیح شو 12 تاسو سره راغی مونږ ته دا چې کله تاسو کنټرول اس کړو تاسو سره 12 راغی ها د دې نه بعد تاسو نیگیټیو نمبر هم ور کولای شئ تاسو ته پته ودیږي کې چې جاوا سکرپټ سره نیگیټیو نمبر هندل کوي او کا نیگیټیو نمبر نه هندل کوي صحیح شو نو تاسو دا کنټرول اس کې او وی ګوره چې جاوا سکرپټ نیگیټیو نمبر شي دا هندل کوي او کنه جی بالکل وان کا تاسو جاوا سکرپټ چې راي دا نیگیټیو نمبر هم په طریقے سره هندل کوي صحیح شو بل تاسو کا دا ټایپ نمبر شو ور کوي ډاٹس اشاریہ ٹائپس نمبر ور کوي نو تاسو هغه مو ګوره چې جاوا سکرپټ کې هندل کوي او کنه نو تاسو دان کته شی بالکل جاوا سکرپټ چې دا نمبر هم هندل کوي صحیح شو ها بل چې موږ سره ده هغه ٹیکسٹ ویریبل دی چې اختویل شي عام طور باندې پروګرام لینگویج کې سٹرینګ ورته ویل شي صحیح شو چې کله مطلب موږ ٹیکسٹ یو سٹرینګ ویریبل ڈکلیئر کوو نو موږ بس کو هغه به ڈبل کوٹس کې بندو صحیح شو دیس فار ایگزامپل زدی کم دیس از سٹرینګ صحیح شو دغه څه وی سٹرینګ ورته ویل شي صحیح شو نو دا ز کنټرول اس کوم دا ما سره په سٹرینګ کې راشي صحیح شو ورته تاسو ګورم دیس از سٹرینګ ما سره اندغه ٹیکسٹ راغل چې کوم ما دتا لیکلی کوم ما دتا ډیکلیئر کړی وی دی ورته کې صحیح شو ها کله چې موږ ټیکسټ ډیکلیئر کوو سٹرینګ ډیکلیئر کوو نو اب ډبل کوټس کې باندې او چې کله موږ نمبر اخو نو اب بغیر ډبل کوټس کې اخ کوو صحیح ته کنه ډیکلیئر کوو صحیح ده ها د دې مین وجه دا ده چې موږ دا ټیکسټ دی کنه دا بغیر د کوټس ور کړو فار ایگزامپل ما ور کړو چې دیس از سٹرینګ صحیح شو نو ما سٹرینګ ور کړو دا جاوا سکرپټ چې دا په دا هغه کې چې کدا یو بل ویریبل شته جاوا سکرپټ ځان سره وایي چې دا یو بل ویریبل شته دلته کې موږ سره ویډیو د ویریبل چې دا به صرف د الفابیټ نه سٹارټ کیږي او د انډرسکور او نمبر نه باندې سٹارټ کیږي نمبر چې نمبر موږ بغیر سٹرینګ څخه ویل کوو چې یو ویریبل چې دی هغه نیم چې دی د نمبر نه سٹارټ کیږي خو دلته جاوا سکرپټ کا بغیر موږ پارټیز هغه ویر کړو ولا نمبر ولا ویر کړو هغه ټیکس ولا ویر کړو نو جاوا سکرپټ دا سمجھوته کی دا مطلب اب دا وایي چې دلته چې دی یو بل ویریبل ډیکلیئر شوی او ماته دا خبر اوګر دا مثال در لسه در کوم خو تاسو دا کنټرول اس کې او وی ګوره چې دا څنګه راغی صحیح شو تاسو دا وګوره دیس از سټرینګ راغی صحیح شو موږ سره دا سټرینګ راغی ها په دې مثال باندې تاسو په یو فار ایگزامپل زه اخلم دلته کې یو ویریبل زه اخلم وی آر ویریبل اے ڈبل پی ایل ای ایپل ما ویریبل نیم کې خو او دا زه سوري سره ایپل کا زه ولا اساین کوم دې ورته پان صحیح شو او سیمکولن لگاوم بل ویریبل داخلم بل ویریبل داخلم او آر این جی ای آرنج داخلم او اسائن کوم ورته ویلیو فور صحیح شو او دا سیمکولن به لگاوي د دې تھرد ویریبل زه هم اخنم او دغلا سنایمر کوم پرایس پی آر آی
چی ای پرائز ورکوام او دتا ویلیو اسائن کوام دا ایپل پلس ایپل چکوما ویلیو رو صحیح شوا ٹھیک شوا آورتا اسائن کوام او ورد سارا پلس کوام چکوم دا سیون ویلیو رو سوری دا آرنج ویلیو دا غورتا دا اسائن کوام آرنج صحیح شوا او سیمیکانم لگوام دا بمانا دغو دوارو ویریبل چکو پرائس تے دا بمانا راکی صحیح شوا نو فار اگزیمپل اس جاوا چھو گا نا جاوا سکرپٹ چھو دے نو دا ماور تا دا ویلیو اسائن کرنو جاوا سکرپٹ ڈیریکٹ پوشو چھو دل تاکی ما سر یو بل ویریبل دے صحیح شوا دا غا دا اخ خبر کبھی دا دغی ویریبل خبر کبھی او دل تاکی چھو آرنج ماور تا ورکڑو نو دا الڈی جاوا سکرپٹ چھو دے دا پوشو چھو ما سر دا دی آرنج ویریبل خبر کبھی بلکہ دا ویلیو خبر ما سر نکبھی صحیح شوا دو دا چکم پروگرام چکم ویریبل ڈکلیئر کرے دا اخ نیم خبر ما سر کبھی دا اخ ویلیو خبر ما سر نکبھی صحیح شوا دے خبر بند پوشو نو زکات چھ دے مونگ یو ٹیکسٹ فار ایگزامپل زوس دغ زکی سٹرنگ اخنا او سٹرنگ چھ دے ز لیکم دن تو صحیح شوا ویریبل او دتا بس یو ز سٹرنگ ویریبل ڈکلیئر کوم نو زو دا سٹرنگ نیم ام میر کوم صحیح شوا او ز دتا ڈبل کوارٹس نہ لیکم نو ز لیکم چھ دس از دا PRICE price of Apple, AWPAD, Apple and Snap. Apple and Orange, sorry. Apple and Snap. For example, ما دایور کرو. نو جاواسکرپت پتا ہوئی اس کا داغا لائن چھ دے دا یو ویریبل دے ما سارا صحیح شوا یو ویریبل لگا سرانگی چھ دلتا دو ہوئی چھ دا ما سارا یو ویریبل دے اور دا ما سارا یو ویریبل دے چھ کلا مون کوارٹس واچھو دلتان کوارٹس واشل او دلتان کوارٹی واشل نو بیا جاوا سکرپٹ تا پتہ ولا گیدا چھا دا سٹرنگ ویریبل دے بلکہ دا غم سر یو بل ویریبل نہ دے صحیح ہے بدل دے کہ تاسو اس پوش میں زومید لرنج پر ما خبر باندې بتاسو وہ صحیح پوش ہوئی ہے ہاں نو تاسو دا ڈاکومنٹ سے کہ document.write ہو دی کہ او پیرنتھسس واشا ہوئے او بیا بس ہو کے دا پرائز چکم ویلیو دا تاسو پرنٹ کوئے نا دا گو بودی کے صحیح شوا دا بو بودی کے او نا تولو پایلا بزا پرائز نا زبا دا سٹرنگ ویلیو پرنٹ کم وخم دا strng سٹرنگ ویلیو با پرنٹ کم صحیح شوا او دا گینا بعد بزا بیا دا بودی کن چھو document dot write right او بیا بزا تاسو سرا دا پرائز ویلیو پرنٹ کم صحیح شوا PRICE ٹھیک شوا او تاسو ته دا بچی کې سیمیکانو کنټرول اسی کې او ویګر ځا تاسو سره څنګه راځي صحیح شوا دیس از دا پرائز اف ایپل اینڈ اورنج 12 صحیح شوا دا دوار سره جمع کې موږ سره 12 راځي او کنه راځي ها موږ دوه ټایپ ویریبل ویل چې او بیس نمبر ویریبل او بل سټرینګ ویریبل د دې نه بعد موږ سره یو ټایپ سره د ویریبل هغه نن تاسو سره ورکوي سنت د اکثر بیلین بولین ویریبل صحیح او هغه دی ټرو ټی ار یو ای ټرو ویریبل بل دی فالس ویریبل ٹھیک ښه اف ای دی سی فالس ویریبل ٹھیک ښه دا د بولین ویریبل سی او دا فنحال جنرل ڈسکس کوم چې کښې دا یو سپیشل میننګ لري په پروګرامینګ لینګویج کې سیرو او زه به ان شاء الله مخکې دا ویریبل چې لري ڈسکس کوم او ان شاء الله تاسو مخکې په دې باندې پوهیږئ ها بل ویریبل چې موږ سره دی هغه نل ویریبل دی نل ویریبل موږ استعمالوو دا چې دی نل ویریبل چې دا د زیرو نه بالکل ډفرنس دی او دا ویریبل موږ لیکلی دی نل ویریبل صحیح زیرو نا بالکل ڈفرنس ہے تاسو ته دا یاد شي ښه ها نو تاسو دا ما پنځه قسمه ویریبل سو خال یو بیسکس نمبر بل دی سٹرینګ بل دی بولین ویریبل ٹرو فالس بل دی نل زه امید لرم چې دا به کمپلیټ گائیډنس دی په ویریبل باره کې صحیح ښه او زمید لرم چې تاسو به دغه پریکټیکل هم ټایپ کړی وي او زمید لرم چې تاسو به دغه پوره پوره زده شوي وي او دا ویډیو چې دا دغه ځای باندې ختموم انشاءالله مې نوې ویډیو به نیکسټ ویډیو کې فی الحال خدای په امان.